ها دول السما او ديار السما، دول السما او ديار السما دخبلو بيبيانو او بچو د پاره د دینداري دعا يوا ورسره په دین کې د مشر جوړېدو د پاره دعا د دوه خبرې یو ذکر کړی د دعا یو ده ځکه چې د قیو دعا کې د دوه خبرې راغلي دي کله دې په زیر درس ته وجور کې ډېر وخت ان شاء الله یو ده چې د خپلو بیبیانو او د بچو د پاره د دینداري دعا نور سره په دین کې د مشر جوړېدو د پاره دعا او دعا یو ده سورة الفرقان سلور او یا نمبر آیت ته دا الله د عباد الرحمن صفات ذکر کوي په سورة الفرقان کې دا الله خاص بندگان آخرنی آیتونو کې د هغوی صفات بیان شوي و عباد الرحمن نو د هغوی صفات الله بیان کړي دي او د هغوی دعاګانې هم رانقل کړي دي چې د الله د خاص بندگان دا دعاګانې د الله نه ډېرې غواړي یو دعا د هغوی دا ده چې غواړي د الله د خاص بندگان دا دعا ډېره غواړي د الله نه هغه دا ده ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين اي ربا زمنگا وبخي منتا د بيبيانو زمنگنا او د بچو زمنگنا يخواله دسترگو قرة اعين يخواله دسترگو وجعلنا للمتقين اماما او يلا وگرزي من د متقيانو د پار مشران د دو دعا گاني يو د بچو د بيبيانو د پار شو نو بل د ځان د پاره شو چې یاله ما په دین کې سکه په دین کې مې مشر کا د دوه خبرو وضاحت کو ولني خبره د بیبیانو د پاره د خزي او د بچو د پاره دعا غوخته د مؤمن بنده شان دي وجدا ده کته ډیروم لکه تربیت د بچو برابرو کې او ډیروم ته د خزي تربیت کې او ډیر کوشش او مهنت کې خو چې سو پوری ول الله هدایت نور کې ته نه ګلاره ته نشي راړو کنه راړولی شي نشي راړولی ډیر مور پلار کوشش کوي چې زمونږ دا بچی نه ګلاري ته راوړي هغه ګمراهي او ډیر مور پلار په خپله ګمراهي او هغه بچی چې هغه نیک عملی هغه هدایت یافتی نو زما او تا سره صرف د خبرې بیان کول دي بس یعنی بچی ته به موږ نصیحت وکړو خو د نیکې لارې ته راړول در چا په لاس کې دي در الله په لاس کې ما او تا به یې ووو ما او تا به یې وټکو موږ به ورته قارم شو موږ به سزا هم ورکو موږ به نصیحت هم وکړو دې ښځې ته دې بچو ته ډېر خلک صرف دغه کار کوي بس بچو ته نصیحت او بچی په سکول کې داخل کړه او بچی په مدرسه کې داخل کړه او بچی د پاره سهولیات او دې ووهه او دې وټکه او دغه شان ښځې سره نصیحت هغې ته او هغه یرول او هغه وهل بس په دې اکتفا کړی دی یو غټه مسله تېره شوې ده چې دا زړونه چې د چا په لاس کې دي هغه ته ووایه چې هغه د زړه نیکې لارې ته راواړي نو الله ته یې نه وایي ته تربیت د بچي کوه تربیت د ښځې کوه ورسره الله ته م وایه بلکې الله ته ویل در ټولو نه مخکې دي که ته ډېر هم تربیتونه وکړې او رب العالمین یې نیکې لارې ته نه راړې دا نه راوړي نیکې لارې ته او که ته ما ته سوې کنه چې بعض نیم مور پلار به ویني چې ګمراهان به وي او بچي نیک عملی نو اوس دوی د بچی تربیت هم نه دی کړی په ښه کار خو دا د الله کار دی چې هغه له هدایت ورکړو لکه نوح علیه السلام ته وګوره د هغه د زوی ستاسو څه خیال دی د هغه د کوم زوی چې د کافرانو ملګرو نوح علیه السلام به ده ته نصیحت نه کړی اخیری وخت پورې ورته نصیحت وکړو چې کشتۍ ته ختو یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین زوی راوخیږه موږ سره او د کافرانو ملګری کېږم دا د طوفان نه مخکې اخرنی نصیحت و دغه یعنې د مرګ پورې نصیحت خو هغه ته هدایت میلاو نه شو ابراهیم علیه السلام خپل پلار سره څومره خبرې کړي دي قرآن کې شته کړي څومره نصیحتونه ورته کړي هدایت ورته میلاو شوی نه دی میلاو شوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر ابو طالب د مرګ په طلایي باندې پروت او په زن کدن کې ورته پیغمبر وایي کلمه ووایه چې زه دله بیا سفارش وکړم کلمه ووایه کلمه یې ونه وي نو که موږ ته ډېر نصیحتونه وکړو ډېره خیر خواهي وکړو او الله ته یې نه وایو نو زموږ دا کار نیمګړی ته به الله ته وایې
الله تبجاري بتجدوك بسجدوك بعام وقاتك ويا الله زمان بچيني كملك يا الله هداية وروك يا الله ني غلاري تروار تا قسم دعا داني بغواني نيوب دعا بك دادا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين يا الله زمان دا استرغي سمرا خيستا دعا دا يا الله زمان دا استرغي يخيكا پا بچو باندي أو پا بيبيانو باندي استرغي سنگ يخيكي نجدي خو كدين وازيه جو استرغي كلا يخيكي دا سيد جا اولاد صالحي خو دا استرغي يخيكي سنگ يو خو استرغي يخيكي كي مرشي ساتي وزي ټول یو شان جواب ورکو زه تاسو ته د بچو نه وایم زه هم د سترګې یخېده څه ته وایي هغه بیا وایي دینداري او بچي بچي تې لر کا لکه ته وایې زما سترګې یخې شوې دا سترګې یخېږي څنګه بارک الله فیک دی جواب دی اگر که بیا دې جواب نیمګړی دی جواب دا دی سترگی علی یخیگی چی تپ دی سترگو آغا سوینی چی تا خوشحالی چی تپ دی سترگو آغا سوینی چی تا خوشحالی دیتوی دسترگو یخیده او دسترگو پارام که دل پسکون شی دسترگی دا انسان علی یخی شی پا بی بی باندی پا خزا و پا بچی باندی چی دی وینی پا دی بچی که و پا دی خزا که آغا صفات چی دی خواهی نو چې اوس ته وایې چې یا الله زموږ دپاره د سترګو یخوالی وګرځوه نو د سترګو یخوالی به داسې ګرځي چې ته به دوی ته ګورې او خوشحالېږي او خوشحالېږي هر پلار په دې چې زما بچی دیندار دی الا دا که چې ته ملحد کافري بې دیني هغه نه یم خو مسلمان چې نو هغه په دې خوشحالېږي چې زما بچی صحیح دیندار دی زما بچی نیک عمل دی زما بچی ښه سیرت لري پا محلہ کی پا قوم کی پا معاشرہ کی زما بچے تابداری زما زما بچے زما خبر منی پا دی سر دا مور پا استر گی اگر یخی خزا چی کل خزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اچھت خزی صفات ذکر کری اگر دا خزا دا چی دیتا پا کتو سر استر گی یخی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا خاون ورت سوی سورت وی نو منی خاون چی ورت سوی منی نو دغشان خاون چی ورته وګوري نو خوشحالیږي یعنی ځان یې خاون ته سنبال کړی دغشان یو روایت کې داسې هم راځي چې خاون ترې خفه شي نو دی زر راضي کوي او دغشان یو روایت کې راځي چې مینهناکه ښځه او دا خو پکې اول سر کې دي چې هغه ښځه چې هغه د الله منی او چې الله مني خو دا صفات به پکې کړ نو چې داسې قسمه ښځه د چا په نصیب شي نو دې ته په کتو سره سترګې څه شي یخې شي دغه شان یوه ښځه ده خاون یې مسافر دی یا خاون یې کار لتلی دی کور کې نشتی او دا ښځه د خپل عزت خیال ساتي د خاون د عزت خیال ساتي د خاون د مال خیال ساتي د خاون د بچو خیال ساتي په داسې قسمه ښځې سره سترګې یخېږي دغه شان هغه ښځه چې ستا د بچو تربیت هغه په دین باندې کوي ته نه کور کې او دا لیږی دی بچو ته او دوی ته الله ښیي دوی ته الله پیغمبر ښیي دوی منزل لیږي دوی ته دینداري ښیي نو دې سره سترګې یخېږي نو دا څومره ښایسته دعا ده اوس الله ستا دا دعا قبوله کړي څومره اوچت نعمت دې نصیب شو چې ته بچو ته ګورې او ته خپلې ښځې ته ګورې او ستا سترګې پرې خوشحالېږي دا خو مونږ هر سړی غواړي که نه کمې وینه غواړي هر یو غواړي چیز بچو تو گورم او زمان سترگی پارا بشی او زمان خزی تو گورم او زمان جون پا سکون شی او تا پوسو که دا آغا مور پلار نا او دا آغا خاون نا چی خزی ولی جون تن کرده بچی نا فرمان دی غریبانان گرزی را گرزی یو تاوی بل تاوی تاو تا دوه تاو تا دوه تا تا پوس دا آغا مور پلار نا که جلاغوی دا ظلم سحال یعنی نن سبا دا ازه خو حیرانیم ده نن سبا دی بچو ته د نږدې وخته پورې یعنې زه دا نه یم چې 50 کاله مخکې لاړ شه او 100 کاله مخکې لاړ شه یعنې د نن نه یاره که ډېر شاته یو 15 کاله ووایه 100 کاله ووایه 100 کاله ووایه دا ډېر وخت خو نه دی
دا نږدې وخت پورې به پلار راولګېد او بچی به ووهبه ټکو ابو ته کتونو مخې ته مخ به نه راړه غږ به یې نشو کوله غږ بیا به پټ شو د پلار نه په کور کې اوس پلار غریب یعنی ما ته په خپله دا مسلې راغلي دي چې بعضو کسانو شکایت کړی د بچي خانو ویې وهه کنه چې نه مني ویېرېږم داسې نه چې ما له ګزار راکړي خو دا حقیقت دی نن سبا دا قصه ده اکثر مور پلار یریږي د بچي نه چې ما له ګزار رانه کړي یا د چا په مخ کې راته څه سپکه خبره ونه کړي او د عزت مې خراب نه شي او یا د کور نه ونه تښتي د کور نه ونه تښتي دا یره یعنی په جنۍ وم او پاله کوم داسې فتنې ډېرې شوي دي او داسې لارې کولو شوي دي د فتنو چې اوس ته دا ویلی هم نه شي که دا بچی د کور نه وتښتي نو تاله به یې څوک راولي مخکې خودي شو که چېرته لاړ نو خو چې چاله م ورغی تاله به یې واپس راولي ځکه چې معاشره برابر ده او که چا ولیدوم نو تا ته وایي چې ګوره ستا زوی هلته اوس دته چرسی ده ته وایي راځه بنګي ده ته وایي راځه هیروین والا ده ته وایي راځه زیناکار ده ته وایي راځه ډم ده ته وایي راځه قاتل ده ته وایي راځه مجرم ده ته وایي راځه لارې ورته کولاو دي نو ده ته ځایونه ډېر میلاویږي مخکې دا چې معاشره پاکه صفا وه که څوک د کور نه لاړ نو ده ته څه ځای د پنایي دا نه میلاویږي نن سبا دور کې بیا دا دعاګانې ډېرې ضروري ویل پکار دي ډېرې ضروري چې الله زما سترګې یخې که زما په بچو باندې او زما په ښځه باندې د دعاګانې د هغه رونو دپاره چې هغوی ودونه کړي دي بچي دي کومو چې لا ودونه نه دي کړي دوی د څه دعا غواړي وی زموږ سترګې یخې که په ښځو باندې چې شتي نو سترګه په څه یخې نو دوی له بیا دا دعا پکار دی چې یاله نیکه بله بیبي راکا دې ځینه به شروع کې بنیاد به کېدلو مخکې به بیا دعاګانې غواړي هر چې کوم ملګري هغه دي چې الله ولا بچي او کور ودانې ورکړي دي او هغه خویندې میندې چې بچي لري خاوندان لري هغوی له دا دعاګانې پکار دي اسانه ده ګرانه ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين نو دویمه دعا واجعلنا للمتقين اماما یا الله موږ د متقیانو مشران وګرځوه خیال م دي یعنی دا ډېر ګران کار دی د دیندارو مشر جوړېده دا څه دی ګران کار دی دنیاوي مشرتیا د تته میلاویږي ښه په اسانه میلاوي محنت وکړه کوشش وکړه پیسې ولګوه زور ولګوه د تته میلاویږي علاقه کې مشر شوې ګورې نه زموږ په دې طرفونو کې دا علاقې دا مشران چې ده لاره کوڅه برابر کړي سبا له سي سبا له مشر بل اوسې بیا ګورې دغه لاره کوڅه کې د خلکو سره ګرځي څوک یې مخ ته ګوري نو ځکه چې د مشرتیا ناخواش شوی نو دا خو میلاویږي یو څو پیسې لاره کوڅه پیپ راوړه د اوبو پیپ راوړه یو کور ته که چا مشر کېږي نو بیا ما ته ووایه دغه شان که ته وایې چې کمپنۍ کې مشر شم په یو اداره کې مشر شم خو محنت وکړه وبرسي هغه ځای ته اسانه سړی رسېدی شي خو د دیندارو مشر جوړېده دا ډېر ګران کار دی وجه دا ده ابراهیم علیه السلام بارک الله وی ما ابراهیم علیه السلام باندې امتحانونه راوستي او هغه پکې کامیاب شو سوره بقره کې الله وی فأتمهن ابراهیم علیه السلام په دې امتحانونو کې کامیاب شو چې کامیاب شو قال انی جاعلک للناس اماما الله ورته وی تاسو د خلکو امام ګرځوم امام ولې وګرځو امتحانونو کې کامیاب شو نو فائدې سره وته یعنی د دین مشرتیا ته د هغه وخته پورې نه رسي چې تو پورې ته څو پورې په یو څو کنډونو باندې تیر شوی نه یې یعنی ابراهیم علیه السلام امتحانونه معمولي نه دي ګورې د کلي نه هجرت پلار وشړو ور ته گزار کړی شو تهمتونه پې ولګېدو بچي وړوکی ماشوم زوی او د هغه مورې په مکه کې پرېښودو په یو شړه ځمکه کې
بيوت اللوي جرا زوي بالالي اغي امتحان نسمر امتحانون سخسخ براغري ابغي كامياب شو الله تترخل كيما دين كي مشرتيا يسري تعلم يلاويغي سكر لا سري د الله د پارا صبرو كي سختي تيري كي او ايمان پكي اوچت مرتبه كي رب العالمين دي د مؤمنانو د ديندارو خلقو مشر جوړي نو الله دې موږ د پرهیزګارو خلقو مشران وګرځي. خدا ته دې سیم جوړې دی چې لکه اوس سړی دا سوچو کې چې یاره ډېره لرې ده څنګه یعنی اوس زه به د دیندار چې زه عام سړی یم زه به د دیندار اوس مشر جوړ شم کېدای شي ورور په زړه کې دا سوال دا اوس لرې خبره د دیندارو خلقو مشر جوړې ده زه به څنګه مشر جوړ شم. دا هم صحیح ده یو عالم دی یو امام دی په دین کې یو عالم په امت کې مشهور دی خلکو سره محبت کوي خلکی ګوري خلکی اوري سیدا خو الله اوچتې مرتبې ته رسول الله د دیندارو مشر کړی خو یو سړی په کور کې ناست یو د دیندارو مشر کېدی شي څنګه خپل اهل و عیال بارک الله فیک ته خپل کور کې مشر یې کنه ته کور کې مشر یې دې کور کې دینی ماحول جوړ کړه دې بچو له دینی تربیت ورکړه دې ښځې له دینی تربیت ورکړه ته د دیندارو څه شوې دیندارو مشر شوې کنه نو دام صحه د پورې مشرتیا د دیندارو خلکو ده.